زمونگ التا کی چکم مخی قبیلی نظام وا ختم شو انضمام شو نه انضمام په صورت کې یو خو مونږ سره واده شو یو چې تاسو ته به مونږ 100 ارب روپې درکو نن پر مونږ ته 1 روپې نه دی ملو شو بیا د انضمام په صورت کې مونږ ته دا ویلو چې نه اوس په مونږ د بلدیتی نظام راولم تاسو به کور کور کله کله تاسو د مشکلات حل شي خو تر نن هدا پورې ا مشکلات وال حل خود نه شو چې خلک دومره مایوس شوي دي چې اوس دوباره دغه आवाज لګي چې مونږ زور سیستم غواړو دو نیم کالو شو اوسه پورې مونږ سره لکه دوی مور د مېرې کوي او مونږ سره لکه مونږ ته مخلص نه دي او 2019 اک لاندې مونږ الیکشن کړی دی او زمونږ مطالبه دغه ده چې 2019 اک ته بحال کړی شي چې مونږ ته مراد د فنډز او اختیارات ملو شي چې مونږ د غریبو عوامو خدمت وکړی شو دا سړي ری کونډې خزی راشي دا سړي ری یتیمانان ماشومان راشي اغه مونږ نه مطالبات چې مونږ د پاره سوکي نو چې زمونږ لاسونه دی کټکړي دي او مونږ لفند نه راکې نو مونږ سوکو اخر مونږ د احتجاج ته مجبور کو دي چې مونږ روزو او خپل احتجاج کو او خپل حکومت نه په زور باندې دغه واخلو خپل حق واخلو خپل د عوام حق والو دا اوس اولی ځل کوم انتخابات وشول په اکسپارټ کې نو مونږ ډیر خوشاله او ډیر برپور انداز سره مونږ الیکشن کې حصہ واخیستل ډیرو کسانو واخیستل مونږ خدا امید وکې په ګورنمنت نه چې مونږ په اکسپارټ کې ډیولپمنټل چارې کې کلی په دې علاقو د تو څه په ستا خو بدقسمتي سره مونږ باندې کلا پورا شول د اوسه پورا مونږ نه یو کار کړی دی نوم ګالای خو پرېګ دادا سره وړو کې یو د کلی کور مخم نه دی ورته جوړ کړی ولې چې یو روپۍ فن نه دی مونږ ته ملاو مونږ نه خپل رائټس اخیستې دي مونږ هیڅ نه شو کولای بس په نام باندې چیرمنان دي ټنډه کمرو مې ګرم کمرو مې گزارې